السلام علیکم نوی ویډیو سره تاسو خپل کلی ویو امید لرم چې تاسو ټول به روغ خوشاله وئ ژوند په مزو کې به وئ مالدان تغبۍ کې ډېره زیاته دردناکه واقعه رامخې ته شوې بابل خلک د یوې پیغلې جینۍ لپاره ډېر زیات بېدردۍ سره کتل شوي وو د بابل قاتل معلوم شوی دی بابل بل چا نه بلکې خپل خپل ډېر زیات بېدردۍ سره قتل کړی دی بابل خپل خپل ولې قتل کولو خپل خیال داسې خلکت ولې وکړو چې بابل یې په بېدردۍ سره قتل کړو اوس چې تاسو د خپل د خبرو نه ځان خبرول غواړئ که تر اوسه پورې زموږ د چینل مخه چا نه وي سبسکرایب کړی کوم زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د شامل څخه مخه ووهئ چې زموږ څخه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي ډېره زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه مالدان تغبۍ کې رامخې ته شوې وه چې بابل خلک ډېر زیات بېدردۍ سره قتل شوي وو بابل یوې جینۍ سره نکاح کړې وه هغه جینۍ کور والا مالداره وو بابل د غریبانانو د هغه جینۍ کور والا کې ډېر زیات غرور و ډېر زیات تکبر و پکې د هغه تکبر په وجه باندې بابل ډېر زیات بېدردۍ سره قتل شو هغه جینۍ بابل سره ډېره زیات هغه ته دوکه وکړله بابل یې په بهانه باندې کور ته راوغوښتو او د هغه جینۍ پلار بابل ډېر زیات بېدردۍ سره قتل کړو د بابل نه یې سترګې وباسلې غوږونه یې ترېنه پرې کړل پوزه یې ترېنه پرې کړله خپې پرې ماتې کړې لاسونه یې پرې مات کړل نور یې ورسره ډېر زیات ظلم کړی دی خو تر اوسه پورې د بابل خلاف لا څوک نه دي راوتي نه د بابل جواب دپاره څوک راوتي دي د بابل پلار ډېر زیات جاري وایي ما سره پیسې نشته زه په عدالت کې در باندې کیس واچوم یا په ده باندې کیس وچلوم ما سره دومره پیسې نشته دی ما سره تاسو امداد وکړئ چې د خپل بچي سپورټ کولی شم خو تاسو ما سره امداد وکړئ دوستانو موږ ته پکار دي چې موږ د بابل لپاره مغفرت دعاګانې وغواړو چې بابل د الله جنت الفردوس ورکړي او د بابل پلار سره موږ امداد وکړو چې د بابل پلار د خپل زوی تپوس وکړي دا وه زموږ نننۍ ویډیو که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوي وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ته د شامل څخه مخه ووهئ زموږ ښه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي